بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه میر اپ سنټرل ټنډنسي کوله، مین یو کړو، موډ یو کړو، میډین یو کړو. خو په موډ کې زموږ سره په کنټینیوس ډیټا کې یو فارموله دا مونږه سکیپ کړې وه، ځکه یو سکیپ کړې وه چې دا فارموله لنتي وه. اوس په دا فارموله کوو. فارموله زموږ سره دا چې کله مونږ له په کنټینیوس ډیټا راکړي او د هغې مونږه موډ معلومو. نو موډ به څنګه معلومو؟ دا فارموله ده چې موډ برابر ده L plus FM minus F1 divided by 2FM minus F1 minus F2 multiply by H. دا زموږ سره فارموله ده. اوس په موږ وایو چې په دې فارموله کې دا L څه ته وایي، FM څه ته وایي، F1 څه ته وایي، H څه ته وایي. نو L زموږ سره لوور کلاس باونډري ده. کلاس باونډري مونږه په سیکنډ یونټ کې ویلي وه، دلته به هم مخې ته په ډیټیل سره وایو چې کلاس باونډري زموږ سره کومه ده. FM چې دی دا زموږ سره میکزیمم فریکوینسي ده. مونږ له ډیټا راکړي چې دا ډیټا چې ده دومره پیرې راغلي ده. دلته کې اوس مونږ له دا ایج راکړی دی، څه کسان دي د هغو ایج یې راکړی چې د 14 او د 20 ایج په منځ کې زموږ سره 12 کسان دي. دغه شان د 21 او 30 ایج په منځ کې زموږ سره 14 کسان دي. دا هغه فریکوینسي ده. نو په دې کې د څه شو نه سیوا فریکوینسي چې دا 35 ده. نو 35 زموږ سره میکزیمم فریکوینسي ده. میکزیمم فریکوینسي به معلومو. بیا په فارموله کې F1 ده، د F1 مطلب ده پروسیډینګ فریکوینسي اف میکزیمم فریکوینسي. دا میکزیمم فریکوینسي مونږه معلومه کړه، د دې نه چې بره کومه فریکوینسي ده هغې ته مونږه F1 وایو، مخې ته به په ټیبل کې وایو. F1 زموږ سره پروسیډینګ فریکوینسي شوه، د دې میکزیمم فریکوینسي چې ده پروسیډینګ فریکوینسي شوه. F2 زموږ سره پریسیډینګ ده، پریسیډینګ مین ده کوم میکزیمم فریکوینسي چې ده کومه چې 35 ده، د دې نه چې لاندې کومه فریکوینسي ده هغه زموږ سره پریسیډینګ فریکوینسي ده. او H زموږ سره کلاس انټرول ده یا ویټ ده. د دې دا زموږ سره 14 او 20 چې دی دا کلاس انټرول دی. د 14 او 20 په منځ کې شپږ ډیجټس چې دی هغه مونږه میس کړي دي، دې ته مونږه ویټ وایو یا ورته کلاس انټرول وایو. اوس مونږ له دا اگزامپل لا کړی چې د فالوینګ ټیبل شو د نمبر اف مین ان ویریس ایج ګروپس with some form of paid employment in a village. The age recorded for each man is the number of completed year lived. Calculate mood. مونږ به څه کوو، موډ به معلوموو. په کوېسچن کې به یې مونږ له ډیټا چې دی هغه راکړي، د هغې فریکوینسي به یې هم راکړي. دا یې مونږ له ډیټا راکړي، په دې کې اوس مینیمم ایج والا کس چې دی هغه 14 اییر ایج وال دی، میکزیمم وال چې دی هغه 90 اییر ایج وال دی. چې کله مونږ له داسې اگزامپل راکړي یا داسې کوېسچن راشي نو اول به مونږ څه کوو، فریکوینسي ټیبل به جوړو. فریکوینسي ټیبل به څنګه جوړو؟ دلته کې مونږ ایج ولیکو، ایج یې مونږ له راکړی دی، فریکوینسي یې راکړې ده، دا به یې مونږ له راکړي. نو ایج زموږ سره مینیمم ایج والا څومره دی؟ 14 اییر ایج وال دی، او میکزیمم زموږ سره 90 اییر وال دی. نو که اوس فرض که مونږ د 14 نه د 90 پورې ټول کسان چې دی د هغو ایج لیکو، نو چې مونږ شروع وکړو چې 14 15 16 17 او داسې د 90 پورې ځو، یو به ځای هم سیوا نیسي، بل به ټایم هم زیات خرابوي. د هغې دپاره مونږ دې له کلاس انټرول جوړ کړو. کلاس انټرول مطلب دا دی چې د 21 او 30 په منځ کې مونږ 10 ویټ چې دی هغه کېښودو. 21 او 30 په منځ کې 10 ډیجټس چې دی هغه میس دي، هغې ته مونږ ویټ وایو. دا ویټ مونږ کېښودو، د څه دپاره یو کېښودو چې مونږ دا روز چې دي دا کم روز چې دي چې دا لږ جوړ کړو او دا ډیټا چې دی دا زر راوباسو او زمونږ نه ځای چې دی هغه هم سیوا ونه نیسي. د هغې دپاره مونږ کلاس انټرول چې دی هغه جوړ کړو. کلاس انټرول یو جوړ کړو. اوس زموږ سره فریکوینسي څه ده چې د 14 نه د 20 اییر ایجه پورې زموږ سره 12 کسان دي، 21 نه 30 پورې 14 دي. دغه شان ټوله فریکوینسي مونږ راوویسته. اوس زموږ سره دلته کې نوټ ورکړی چې in the above table first we identify maximum frequency which is 35. اول به مونږ څه کوو، ټیبل مونږ جوړ کړو، میکزیمم فریکوینسي به معلومه کړو. میکزیمم فریکوینسي دې ته وایي چې په دې کې د ټولو نه سیوا فریکوینسي کومه یوه ده. نو که دې فریکوینسي ته مونږ وګورو نو 35 د څه شو نه سیوا فریکوینسي ده. نو دې ته مونږ FM وایو. FM په فارموله کې زموږ سره دلته موجود دی. د FM مطلب دی میکزیمم فریکوینسي. میکزیمم فریکوینسي مونږ راوویسته. بل په فارموله کې زموږ سره L دی. د L مطلب دی لوور کلاس باونډري. کلاس زموږ سره دا دي، کلاس انټرول دا دي. نو چې میکزیمم فریکوینسي مونږ راوویستله
نو دې میکزیمم فریکوینسي ته چې مخامخ کم کلاس دی زمونږ اوس د دې کلاس سره کار دی. میکزیمم فریکوینسي ته چې مخامخ کم کلاس وي زمونږ به د هغې کلاس سره کار وي. د دې کلاس په مونږه لوور کلاس باونډري چې دی معلومه کړو. لوور کلاس باونډري او اپر کلاس باونډري به څنګه معلومو؟ لوور کلاس باونډري او اپر کلاس باونډري به څنګه معلومو؟ دلته مونږ یو اگزامپل ورکړی لکه دا زموږ سره یو کلاس دی دا مونږ 41 او 50 والا کلاس راوغست د دې نه دا کلاس یو راوغست 41 او 50 کم چې میکزیمم فریکوینسي ته مخامخ کم کلاس دی دا مونږ راوغستو. اوس د دې مونږ لوور کلاس باونډري او اپر کلاس باونډري معلومو. زموږ سره په فارموله کې ال غوښتی دی لوور کلاس باونډري. لوور کلاس باونډري چې دی مونږ معلومو چې لوور کلاس باونډري معلومو دا 41 چې دی دا زموږ سره لوور کلاس دی دا زموږ سره ټوټل کلاس انټرول دی 41 لوور کلاس دی 50 زموږ سره اپر کلاس دی. چې لوور کلاس باونډري مونږ معلومو د 41 نه به 0.5 چې دی هغه ماینس کو چې 0.5 مونږ د 41 نه ماینس کو زموږ سره به راشي 40.5 0.5 ته مونږ ماینس کو دا زموږ سره لوور کلاس باونډري شوه. اپر کلاس باونډري دی ته وایي دا زموږ سره 50 اپر کلاس دی نو چې د اپر کلاس سره مونږ 0.5 چې دی هغه پلس کو دا زموږ سره 50.5 راغی او دا زموږ سره اپر کلاس باونډري شوه. نو په فارموله کې زموږ نه غوښتی دی ال زموږ نه غوښتی لوور کلاس باونډري نو د دې مونږ لوور کلاس باونډري معلومه کړه چې 40.5 ده. زموږ سره بله ویلیو هم راووته بل زموږ سره غواړي F1 زموږ سره څه دی F1 زموږ سره پروسیډینګ فریکوینسي ده خو پروسیډینګ فریکوینسي د دې دا میکزیمم فریکوینسي مونږ معلومه کړې ده د دې پروسیډینګ مین چې د دې له پاسنۍ فریکوینسي کومه یوه ده نو زموږ سره F1 دی 26 ده. بل زموږ سره په فارموله کې غواړي F2 زموږ سره پریسیډینګ فریکوینسي د پریسیډینګ مین د میکزیمم فریکوینسي نه لاندې چې کومه فریکوینسي دا زموږ سره F2 راغی دا 23 ده. اوس دا ډیټا ټوله مونږ معلومه کړه. بل زموږ سره H دی H زموږ سره څه دی ویټ دی یا کلاس انټرول دی نو ویټ مونږ څومره یښودی دی 31 او د 40 په منځ کې څومره ویټ دی 10 ویټ دی. دغه شان د 41 او 50 په منځ کې 10 ویټ دی 51 او 60 په منځ کې 10 ویټ دی. 10 ډیجټس چې دی هغه مونږ میس کړي دي 10 ډیټا چې دی هغه مونږ میس کړي ده نو زموږ سره H چې دی هغه 10 راغی. دلته بیا ورکړی چې F1 زموږ سره proceeding frequency ده of maximum frequency which is 26 دا مونږ راوویستو. F2 زموږ سره preceding frequency ده کومه چې د maximum frequency نه لاندې دا زموږ سره 23 ده. H زموږ سره کلاس انټرول ده د دې دواړو په منځ کې چې د هغه کلاس انټرول دی ویټ دی کم چې 10 دی. کلاس انټرول چې دی هغه مونږ دا 14 او 20 چې دی هغه واغستو نو د کلاس انټرول مطلب دا دی چې د دې لکه اوس دا 21 او 30 زموږ سره کلاس انټرول دی نو د دې 21 او د 30 په منځ کې how much number between 21 and 30 دې ته مونږ کلاس انټرول وایو. کلاس انټرول دا ټوله ډیټا اوس مونږ راوویسته. اوس زموږ سره فارموله څه ده فارموله د موډ برابر دی L plus FM minus F1 divided by 2FM minus F2 minus F1 minus F2 multiply by H. اوس په دې کې صرف ویلیو پوټ کول دي. ویلیو به څنګه پوټ کوو ال به راولو ال مونږ راویستی دی ال زموږ سره څه دی ال زموږ سره لوور کلاس باونډري ده د میکزیمم فریکوینسي لوور کلاس باونډري 40.5 نو 40.5 چې دی هغه مونږ ولګو د ال په ځای. FM زموږ سره څه دی میکزیمم فریکوینسي زموږ سره 35 ده 35 مونږ ولګو. بیا F1 زموږ سره څه دی د میکزیمم فریکوینسي له پاسنۍ فریکوینسي دا میکزیمم فریکوینسي ده د دې له پاسنۍ فریکوینسي دا 26 ده دا زموږ سره 26 راغی F1. 2FM مطلب دا دی چې میکزیمم فریکوینسي مونږ دلته بره راغستې ده 35 ده میکزیمم فریکوینسي مونږ 35 راواغسته 2 به ورسره ملټیپلای کړو 2FM دی ماینس F1 بیا راغلی دی F1 زموږ سره د دې میکزیمم فریکوینسي له پاسنۍ فریکوینسي د هغه 26 ده. F2 چې دی زموږ سره 23 دی د میکزیمم فریکوینسي لاندنۍ فریکوینسي ملټیپلای بای H زموږ سره ویټ دی یا کلاس انټرول د دې کلاس انټرول په منځ کې څو ډیجټ چې دی مونږ میس کړي دي هغه زموږ سره 10 دی ملټیپلای بای 10. دا اسانه فارموله ده فارموله ځان سره یاد ساتئ صرف فارموله یاد ساتئ او نور په دې ځان پوه کړئ چې ال به څنګه راوباسو FM به څنګه راوباسو. ویلیو پکې مونږ پوټ کړه
دا به تاسو کالکولیټ کړئ، پریکټس به پرې وکړئ، د دې نه به انسر راشي 44.78. 44.78 دا زموږ سره موډ شو. د کنټینیوس ډیټا دپاره دا زموږ سره موډ شو. نو دا کوېسچن پاتې شوی و چې موږ به د کنټینیوس ډیټا دپاره موډ څنګه راوباسو. دا فارموله لینتي وه، په هغې لیکچر کې موږ نه وه اډ کړې، د دې وجې نه دا موږ جدا وکړه.